بسم الله الرحمن الرحیم ټولو کتونکو ته بریدونکو ته سلامونه او احترامات تاسو به خبرې چې د دې تیرو څو ورځو نه په دې فیسبوک او په دې سوشل میډیا به تاسو ګورئ چې په دې باجوړو په مامندو کې یو مسله راوچته شوې ده دغې ته حتی نازه ده چې د کلونو راسې پرته وه خو اوس په دې څو ورځو کې څه ډېر زیات تاوتریخوالی پکې راغلی دی د دواړو طرفونو نه یو ډېر غټ اشتعال دی او خطر ده چې یو ډېر غټ تی نه وکړي خو د دې خطر ده چې یو ډېر غټ جنګ پکې وشي مونږ د هغې مشرانو سره په رابطه کې هم یو هلته هغې خپله هم یو خبره شروع کړې ده مونږ دا ورته ویلي دي چې زمونږ ضرورت چې هر کله پکې پیښېږي مونږ ځان ته رسوو بهره له هغې سره مونږ خپله هم په رابطه کې یو هغې خپله هم یو خبره شروع کړې ده ته دې کیسې څه د خیر لار پکې راوځي خو مونږ ګورو چې د کورونا وایرس چې کومه د وبا د کله نه زور اخیستې دی دلته مونږ ځای په ځای ګورو چې نور هم ځای په ځای د دې نه علاوه هم ځای په ځای مونږ ګورو چې مختلفو ځایونو کې کومونه راوچت شوي دي او یو بل سره په جنګ دي مونږ خبر شوي یو دلته مونږ ته اطلاعات راځي په رابطه کې هم ملګرو سره چې په واڼه کې د سرکښیلو د جېخیلو مسله راوچته شوې ده د مندوخیلو د سلمانخیلو مسله راوچته شوې ده د وزیرو د دوتڼو خبره ده د سلمانخیلو د وزیرو خبره ده مسودو د برتنو خبره هم منځته راغلې ده څو ورځې مخکې په ګولستان کې مونږ داسې څه واقعات ولیدل چې څه خلک راوچت شوي یو بل سره نو ځای په ځای دا کیسې مونږ وینو او دا داسې اسانه خبره نه ده په دې کې مونږ ته یو ډېر غټ سازش ښکاري چې ټول عمر زموږ په پښتنو باندې کدا زموږ خپل ریاست دی یا د ریاست د دینه مخکې د انګریز د وخت نه روانه تر اوسه پورې په مونږ کې حکومت هم دغه شان دی کړی دی چې خپلو کې یو بل اړام کړي او بیا ترې هغې خپلې فیدې اخلي نو په مونږ باندې د پاکستان چې جوړ شوی دی د جبر حکمراني په مونږ باندې شوی ده یو رڼا مونږ لیدلې وه چې د ورورولۍ یو ماحول جوړ شي د اتفاق او د اتحاد او د ورورولۍ یو ماحول جوړ شي او زما په خیال د خاورې د پښتنو په د خاورې چې کوم دښمنان دي په هغې باندې دا خبره ښه نه لري هغې اوس غواړي چې نوره د هر څه اوس ونه رسېدو خصوصا زمونږ په دې تحریک باندې چې هغې د امن خبره شروع کړې وه او د جنګ د پروجکټونه چا چې د خاورې ته راوړي وو د هغې غندنه یې کړې وه هغې باندې ډېر ښه ښکاره پک غږ یې پرې کړی و نو په هر څه چې دي ناکام شول اوس دي دا خبره کوي چې د قومونو په منځ کې دا شخړې نو یو خو ټول قوم ته مې دا سوال دی چې د دې کیسو نه خدای ته وګورئ مطلب په هوش نه کار واخلئ او د پوهې نه کار واخلئ دا څوک مې چې جنګوي دا خلک وپېژنئ دا لاسونه وپېژنئ او خصوصا زه خپلو ځوانانو ته د غورځنګ ملګرو ته چې څوک یې ملاتړ کوي څوک یې همخیال دی هغې ته دا سوال کوم چې که څوک غواړي هم چې مثال داسې شخړه د یو قومونو په منځ کې پیدا کړي چې د هغې لار ونیسي او تر هغه وخته خو بیخي په دې خبره مونږ بحث ونه کړو چې تر څو پورې دا خبرې اواره شوې نه وي او د دې کورونا وایرس دا چې کوم دغه د وبا ده دا هم یو طرف ته شوې نه وي دا ځمکه زموږ نه څوک وړی شي دا نه یې د یو کوم د بل نه وړی شي نه یې بل د بل نه وړی دا هم دلته پرتې په دې ټولو خبره هم کېدی شي او ښه پر ورولۍ ده د ټولو خبرو حل هم راوتی شي خو سوال به مې دی چې فی الحال لږ د اوسنۍ د استقامت نه کار واخلئ ځکه چې دښمن لګیا دی او د ډېرې تباهۍ منصوبې نه جوړې کړې دي بل خصوصا د خپلو پی ټي ایم ملګرو ته چې د تېرو ورځو نه څو ورځو نه مونږ ګورو چې ځای په ځای دا علي وزیر ته ټریټ لیټر ایشو کوم باندې دا پروپاګاندا کړه چې مې کورونا پازیټیو دی او نورم دې په دې مونږ په دې وطن کې وینو چې چې په څو باندې بیا ما غا شان دي کې څه شروع شوی دي زه په دې خلکو دا میسنګ کول لا غو چې تاول نو بدر کولا خبرې بیا شروع شوی دي ما غي خلاف داسې خلک راوځي نو بیا غو باندې بیا دا الزام لګی چې دا کورونا دا یو لاک ډاون دی نو مونږ دا غنو چې دا دوه کاله چې کوم مونږ تجربه شوی دا نو هر کله چې دا موقع ملو شوی دا چې دی
لاس واچي نو د هغه ممکنه फायदा خسته ده خصوصا د هر کال د روجي میاشت انتظاري او پروژه کې دغه مخلاص شي نو د روجي میاشت کې بنیادی وجه هغه ته دا معلومه ده چې خلک ټول روجي نیسي نو هغه شند مزاحمت کوي نشي بیا تیر کال د خلک امر واقع او کړه نه مخکې کالم دلته اسلام آباد کې او په واڼه کې او زه په ځین مختلف داسې واقعات شوي وو چې هغې خلاف بیا هغه شند مزاحمت هم نشو کېدلی او دی نو یو خو دا سوال دی ټولو ملګرو ته چې مثال د احتیاط ته کار واخلئ دا راتلونکې میاشت ونیمه او بل پیدا او روژې نه مخکې دا د کورونا چې کوم سچویشن دی اصل هم په دغه پامې چې کوم د صحت ادارې دي دغې هم دغه دي دا ګایډلاینز دي چې احتیاط ته کار اخلئ غونډو کې سمه مه اخلئ بس په کورونو کې اوسېږئ او چې کوم احتیاطي تدابیر هغې مونږ ته خالي باید په هغې باندې مونږ عمل وکړو خو دا خبره چې کم از کم د ټولو مرګورو په ذهن کې چې ریاست کېدی شي د دې حالاتو نه فایده واخلي او بیا یو داسې ګزار وکړي او لاس واچي ځای په ځای مونږ وینو داسې حالات مونږ ته راځي هغه د تخیل او تحصیل ملګري مې راغلي داسې کیسه کړې وه چې ځای په ځای ته داسې کیسې شروع شوې دي بل د تیرو څو ورځو نه مونږ زمونږ د پی ټی ایم یو ډېر تکړه ملګری ډاکټر صدیق د بیرمل نه اوچت کړی وو او پرون مون خبر شو چې هغه شهید کړی دی او څو ورځې مخکې هغه هغه شهید کړی دی او هغه ډیډ باډي چې کوم ده هغه پرون ملاو شوی ده نو دا فسادیان چې څوک هم دا شرخوخې چې څوک هم دي دا ظالمانو دا د انسانانو په شکل کې ځناور چې څوک هم دي باید دا خبره په کولاو غوږونو واوري چې دا د امن غږ مونږ پورته کړی دی او دا به مونږ پورته کوو چې تر څو پورې د پی ټی ایم یو ځوان هم موجود وي پرې خاوره باندې دا د امن بیرغ مونږ پورته کړی دی او دا به مونږ خپل مرام ته رسوو نو په دغه شانتې کیسو باندې نه زمونږ ملګري مخکې یېرېدلي دي او نه به اوس په راتلونکي وخت کې یېرېږي او زه مونږ دې غندنه کوو ښه په کلکو ټکو باندې او دا د امن لار ده یو ډېره سخته لار ده په دې کې به نور هم داسې سختیان راځي خو مونږ ملګرو دا فیصله کړې ده چې د امن دا بیرغ مو چې کوم پورته کړی دی دا به مونږ خپل مرام ته رسوو ټولو ملګرو ته اخره کې بیا دا سوال کوم چې احتیاط وکړئ احتیاط نه کار واخلئ د هر طرف نه احتیاط وکړئ د ریاست طرف نه هم احتیاط او د کورونا طرف نه هم چې کوم د وبا پیرام شوی ده د دې خلاف هم او په عام ولس کې هم دا شعور د وبا مطالق اعلان کړي چې څومره هم تاسو د انټرنیشنل ګایډلاینز دي هغې نه ټول کله خبر مې ځکه چې دا شعر ډېر خطرناک دی او ډېر زیات تباهي طرف ته مونږ تیږو که چېرې هم احتیاط ونه ډېره مهرباني سلامونه ملګرو ستړي مشه نیکی له احترامات نو منه دا ستاسو چې د تفصیل باندې محسن خبره وکړه لکه څنګه چې تاسو پاتې دا چې پیرنګي له وخت نه پیرنګي دا پالیسی و چې ډیوایډ اند رول نو دا ډیوایډ اند رول چې کومه پالیسی و د پیرنګي سامراج نه را پاتې سوی باقیات چې کوم دي آنن بیا یو تر ریاست ډیر په زیرک او ډیر په اشاره سره خپل کړی دي او په داسې حالت شي راخستی دي چې کله پی ټی ایم را ده پښتنو مې چې مینه محبت را وسته او څوک دا محسوسه نه چې کم قبیلې کم خیل سره تعلق ساتو نو هغه مینه محبت بیا په نفرتونو په تقسیم په خیرونو په زوبه نه تقسیمولو لپاره دا پلانینګونه روان دي او شک ځکه دلته دارا پیدا کیږي چې دو اوه چې موږ فاټا ډی وی پینایس کرا نو ډی وی پینایس فاټا شي یا ایکس فاټا شي څنګه غرا درومي په زرونو خلق را درومي دوی ته اصل څوک ور کوي او د ریاست په پوزې لاندې بیا د زونه کیږي بمونه چیږي توپ سره دزې او ریاست ځغ نه کوي نو اټ مین چې دا دیش دانو شي توروالا استا او مشتا په کار دی لکه څنګه چې محسن ډیرو قبیلو غزي کرو کړی تاسو ته پته یی چې خالص دغه نه دی په اف ار بنو شه جانې خیرو او یو بل قبیله د تنګ شه هغه سره چولې دی په ورګاډ او تاج بخیر په پرنه کې شه سره چولې دی په شکی شه اسپریکی او خجل خیر سره چولې دی په ګومل روډ باندې مسعود وزیر سره چي
په غشه په بتنوشه بتنیا او مسودو په او شرم خبره دا ده چې ځنې خلک چې ریاست ځان ته ورنږدې کړي دوی په ریسورس کردار ادا کوي د جاسوس کردار ادا کوي هغه خلک اکټیو ښکاري هغه خلک ډېر زیات هغه خلک بړکاو کولو کوشش کوي نو دې نه دا اندازه لګي چې دا ریاست یو پلان ده چې دغه پښتنو ډیوایډ اینډ رول پالیسي خپلوي نو موږ ټولو پښتنو ته خواست کوو چې دا کرونا وبا چې په ټولې دنیا راغلې ده دې وبا وبا ماحول چې په کار ده چې موږ دې احتیاط نه کار واخلو موږ یو بل منشي خپل منځي دا اختلافونه دا لږ کې ودرو او موږ د دې لږ کې صبر وکړو بل ریاست سترګې بیا سرې دي لکه څنګه چې محسن وویل چې بیا یې ورته هغه اګریشن راغلی ده غوسه ښکاري دي راښکاري دي نو د دې لپاره موږ ته په کار دي موږ پی ټی ایم ملګرو ته په کار چې یو خو احتیاط وکړو بل په داسې مسلو شي خپل رول ولوبو چې دغه غته نسی لاړې شر ته نسی لاړې فساد ته نسی لاړې او موږ دا خواهش ته کوشش مو ده انشاءالله چې دغه حالات لږ کې راساړه سي نو موږ به انشاءالله پی ټی ایم یو یو په شریکه باندې کوشش دی چې یو جرګه جوړه کړو په دې ټولو مسلو باندې وغږېږو او دا ټول پښتانه بیا یو ورته سره ورونو کړو سره خپلې کړو لکه څرنګه چې پیرنګي دا پالیسي خپله کړې وه خو ماته پیرنګي وخوړه لاړه یې موږ نه یې کډه وکړه دغسې به انشاءالله چې د موږ دښمن بیا دغه پالیسي ور ناکامه وو او دغه چې کوم پښتنو منځ کې دوی اختلافونه جوړوي دا به موږ سره خپلو نو د دې لپاره به هر ملګری مبارزه کوي هڅه به کوي ورسره د ډاکټر صدیق حوالې سره چې ډېر په بې دردۍ سره یې مړ کړی ده په سترګو یې ایستلی ده ډېر سخت یې ناشې ور خراب کړی ده نو دغه نه ثابتېږي چې د امن غږ کوونکي په لر او بر افغان وطن شي دښمن ته قبول نه دي چې څوک هغه د امن خبره کوي هغه په دې وطن شي چا ته قبول نه ده خو موږ دا هوډ کړی ده چې موږ به تر اخره پورې چې پی ټی ایم یو ملګری زمندی انشاءالله د صدیق د ارمان د نقیب د طاهر د وړ د مجیب د هر ملګري د واڼه او د خړ کمر د شهیدانو دا ارمانونه به موږ پوره کوو چې په دې وطن به انشاءالله امن راولو لر او بر افغان ته به امن غواړو او که څوک مو وزني که څوک مو دمکۍ رګي کار څه کوي انشاءالله دا ژ به موږ پورته کوو نو هغه خلک چې دا ارمان یې ده چې موږ به پی ټی ایم ختم کړو یا دا ژ به ورک کړو انشاءالله دوی به دا ارمان نه پوره کېږي دوی به یو صدیق مړ کړي یو ارمان به مړ کړي خو په زرګونو په لکونو نور ارمانونه او صدیق تو به را پیدا کېږي او د دې وطن ژ به پورته کوي نو ډېره زیاته مننه انشاءالله که بیا داسې خبره راتله موږ به بیا وخت په وخت باندې په دې غه باندې تاسو اپډیټ کوو او دې لپاره به انشاءالله ټول ملګري مبارزه کوو مننه.